داراتو وای چې د کوم علاقې سره تعلق زمردان مردان کلی ولست پرې خې د کشته نه کلی ته زم راځم جی هغه ته پته لګی چې دا کس نه الته زم ځان خسیر سم خو ته چې د اپریشن کړی د دې خو پته لګی چې نه د دې خو واز لکه دا خېټ یادې دا خو مام خپل فیملې کې را لګړي په مې کپ دې سونه وخت لګی په مې کا تقریبا درې درې نیمه غنټې خو زم دې کرشما جون کې خوشاله کې خف خزر گیا خ خوشاله خپو بیا به کور نه اس مې تاسو میک اپ کوي تاسو باندې خبر تاسو نوم سری جی زما عمران جی عمران د کوم ځای ورسک روډ کلی ولستا کنه کلی ولستا تیلی والے تیلی می وهل کلاړې نو ډس بای بالکل دا غس پښتانه غیرت مند کنه به تولی دي بس غیرت مند خو ذکر چې مونږ پریک دینه ای خپل غیرت تر سره کوي مونږ خپل شوق او بس دارته وای چې تنګې دې کار کې خوشاله بس کتنګې مې نو سبو کو خوشاله نو بس هم بس زمون جون دې فیلډ دې دا بس ما خاطر دې نه دې فیلډ کې 5 سال 5 سال ناچې کوم آی لیش دې دا میچ یا ار یو شیز میچ میچ دا ارسم از دکړې بالکل مې زکړې دې وخت مو تیر شو کار بار نه تاسو بیکار نه خو بزنانه تاسو بزیات پیګه بخ بنسبت د زنانو بالکل پیګو ارسنه واقع ته دې خپل خپل کما ادارې ډېر خوخي په خپل کار کې چاغه دا اکثر کې بس دا څه خبره نشته کولکه بس دا خبر چې سوت راشي بس درځ ها دا راته وایې په میک اپ ته سونو زمانی مګنت ها ټونه بایګان بالکل شته یادی خډېر یادی ورځي ور بس کراشي خو ملو شو کور زمونږ چې تا ته وګوري پتا شرمی که خوشاله بس غیب شرمی حکومت راغه او تعالی سرکاري نوکری در کول غواړي کول غواړي کولې کو ها دا د انیمي حکومت د بدلون سره راغه پر راغلي که څه قسم نوکری کته لکو مونږ له داس ډېر مطمئن دا خبره مونږ سره ډېر تیر وکړل خو څه پر داسې ادارې را نغلل چې داسې قانون یا سې داسې زموږ د پاره داسې خبره یا سې سکول یا سې جاب مو اس اوس پر داسې غره نه کول غواړي ها بالکل کول غواړي کمنو کری دی خو خلک چې ته دی د کیمرې په دغه باندې تو وه چې مانه دغه نو کری دا سه آفس بوای لکه کچن میچن وغیرہ دا کا کولې شو لکه دا سپک کار دی کړو ها کتا ته سرکاري نوکری مې لوښ وا اول تر ډول کی आवाज وره ته نوزان مقابو کې خاص خبره نشته دا انسان خپل ارس خپل قابو کې ته بس ته مقابو کې بالکل ډېر ډېر مهرباني او خادشه خادشه ملک خاص سلام دلته ارنګ کسرا شي کنه زمونږ بی عزتی کوي مونږ یو فنکشن اغشتي کنه او انور کسان راشي شراب مرابس کلی جړاګان په زور چت کې اغه بیا مونږ تلوي مسله جوړ شان پروګرام اغشي اغي راشي اغي مونږ له بی عزتی کوي په ډبل رانه پیسې دي دا څه مونږ له دغه کې کنه چې دلته مونږ ته صدا دا شان سہولت دغه کې چې مځاو غنده خلک مونږ له نشرات دي نشو مشو خیر زمونږ ټول ډیر داري په مونږ سره تنخواه من خېګ دي کنه چې د میاشي بده کسله لګه دومره پیسې ورکیا مونږ ټول ورکا ذمہ دار چې دا سہولت مونږ له جوړ کې چې دلته خلک په مونږ لګه بتمیزيان مونږ سره نه کوي مونږ وهې ټکې نه مونږ نه په زور جړاګان نه بوزي دا سہولت دی تاسو کې دا سې کې جړاګان شته چې حج عمرې له حج عمرې له نه نور خماس قران شریف ویلې سورۃ یاسین په یاد راش په دوه مشاګردان د قران سورۃ یاسین نه تلک تیر ک کنه ښه الله لا اله الا هو الخير القيوم لا تهزوا سنتم ولا نم لهما في السماوات ما في الارض منزل يشفعون له لا باذن الله ما بين ايديهم ما ولا يخطون شيء من قيم لا مسؤول ما سيها كرسي تمام راضي ما اٹھو را دا عزت مند دا ايات الكرسي ويو وي او ايات الكرسي تاسو وي او تا مزبم هم کوي ها جی مزبم کوي ار ور نظر گیا ها مز اعظم ها جمعه جمعه تاسو مونږ زو دا ډیر جماعتونه مونږ زو دلته خپل جماعت دي ته زو چې چرته نور جماعتونه تلار شو کنه مونږ ډیر خلک په بد نظر ګوري پېښ مونږ خو الله ته متوجه کیږو ځکه چې الله کور دې په خپل نسبت باندې مونږ صحیح نه پوره خلک په غلط لري چې مونږ ته په غلط نظر ګوري په دغه وجه زمونږ هغه جماعت دغه نظر تور شي او مونږ بیا هغه جماعت ته نزو دغه مسله ګ نور څه خبره نشته ستاسو په حق لمانه چې ته د اغه جماعت مسله کړې چې به داخلك متنګ پرې چې دې موضوع کې دې پوره ټوکې ټکا مونږ بارکه سوک د خیر خبره کوي خلق وې چې کېو لوړ به تونې سوي وبخې
دل د خدار چاوس برې دې په مونږ باندې چاوس برش مونږ سپېړه مو باسي به هیپ ټکې دا قانون دی په دوم ستم ستم او ظلم ظلم ماحول کې تاسو د خپل جون سنگ اخر تیرا بس کو بس وخت یې رسو کړو ډیر خلک د سراشی په نشو کې راشي مونږ ډیر بے عزتی کنزل وینا هر څوک مونږ دې غم خپل نشه کو نشه مونږ زکه کو کړچ مونږ باندې ډیر غم د وج مونږ کو سوک راشي مونږ سپېړو باز سوک راشي مونږ ته خور مور یاد کې کنزل کې هر څوک دې وج مونږ خپل نشه هر څوک ها دې غم هم د وج ډیر غم مونږ تاسو قتل جی چې په کوم ماحول کې زمونږ امرګری خپل جون تیری په جون کې ډیر زیاتې سختی هم دي عزت مندو ټیک ته چې ماحول ډیر رڼا دی او دلته کې لباس ډیر زر برق دی هر یو لباس د زرګو دی مخ پړخیږي هم پستر ګو باندې رڼاګانی هم دی په مخ مسکا هم ده او لبان سره هم دی ډیرې والې ډیر کالی هم دی خو عزتمندو دغه رڼا رڼا ماحول کې شاته ډیرې زیاتې تیاری دي دغه لباس ته موږ وګورئ دغه لباس په شا باندې چې کوم انسان دی هغه ډیر زخمی دی او دا چا زخمی کړی دا زمونږ رویو زخمی کړی دی منم چې د مولا تقسیم دی سوکې لکه زما په شانې کو سوکې لکه زما د خورکې په شان درون کو او سوکې داسې نیمګړې نیمه خواک خوشحالی یو بل ته وړه تنگاوې نه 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 موږ یو بل سره ډیر مینا محبت کوو تاسو خپل کې وال ټکول کوي بس په یو کور کې خمور او لورم روان شي نو پاتې سو ملګری خو بیا خپل کې ترمنځ کې بیا په خلا کې گیا پاتې بس په تقریبا 2 میلیټر بعد دا رنین چې کوم پروګرام دې پای کې دا دوه مرګری او دا هم شامل دا شامل دا سن بلوچ سن بلوچ الکه دا سن بلوچ راولې کیمرمن سر سنا بلوت سنگ ہے تاسو خیر منت دي سنا بلوت تاسو پیژنې نه جی سنا بلوت زمان احمد ها نام ها جی خپل نوم دې سره کورنی نوم زما الیاس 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 د کوم علاقې زار د سوات سوات ها جی کلی ولست پرې ها جی ته خو نه زی کله نه کله لاړ شم بی بی ادي ها ا دې زات می ادي دي ډیر زات ته وی نه خو هم ډیر خوشاله ها ډیر زات خوشاله کی خو چې کله شپشي او زه ایک تنها فروت یم نو ما خپل مور ډیر زیات یادېږي دنیا کې هدا څه کوم نه یادېږي بغیر خپل مور نه حکومت تاسو له روزګار در کینو کول ته تیار اول نه جی اسمه روزګار تاسو مرګری کولی مخ ار پخلې کولې شو د کوکینګ کار کولې شو او کور چې کم کار بار یغم کولې شو چوکیداری خو نشه کولې نه څه کې دا جې نو شو چې آو ته دیاړی نشې نه غنې چې مزدورې نشې آو جی مل پکور کې کار کولې آو جی نو کارونه زیات آو جی آو آو سر ارمان دې پړشته چې راته وې جی زما پړه سب دا ارمان دې چې بس چې مور مې راستر مې خپل د مور خدمت کولې مهرباني او اخیری تاسو نه بل کومه چې دا جامې دا پخپل جوړوي آو جی دا خل لزان پخپل آو جی دا زما خپل دی خو تازه کړه مې دي په دې خال باندې خو ما د ډېر انعامونه ملاويږي ها جی خوشبو پړس شتا آو د دې حالت وګوره کنه زمنګ دی پلازا کې تازه هر څو کاتو په دې کې به انسان څه خوشاله شي دا سه خلک راشي چې په موږ باندې بدمعشاني دا سه خلک راشي په موږ باندې او لکه د بیا چې سار موږ اوه بجې وده شو اته بجې کال جان راشي دا گیټونه تاسو خیر دې په دې کیمرا کې کراولې رام ولې
چې دا ټول مات شوی دی هغه مخه مخشیشه ماته شوی دا ګټي لوټي وشتل کیږي او لکه زیات چې د تشې دمکیانی په موږ باندې خلک چي موږ بس خوشاله شو خبره ته کوم خوش جی چې ته کالجی لري څوک ور کنه درې ورځې به ته وي یو دوه خونه کنه د سلورو به موږ دغه وکړو خدا تقریبا خو پوره پبلیک کنه په کم کم منی کوم موږ جی د خپل زوره خبره عزتمند دا یو بره بار خانې ته زر ادم نشو عزتمند په پیښور کې دا کوم پلازا را پدې کې لا تعداد بشمیره انداسي مرګري چې دلته کې ودلته کې بیا وی چې داسې قسمه رڼاګانې شروع شي بیا ول پتنګان امراشي پلازا نه بهر ودنه راتلو شه نشته هر قسمه خلک دی ماشالله ټول پښتنې ټول راغلي هر سړی سودا کوي ځکه چې سبا د اتوار ورځ ده نن نو خلک به تماشو د پاره به هم څه ناڅه وکړي داخله بیبی جی میدان بگرمی پختانه دی جی شوق ساتی بخیر علی السلام علیکم جی خیر خوشحاله که ده کم زی جز خدا صدریا آب جی دا کار دی خاندانی دی کنه دا شوقی دی دا شوق نکم جی کس خبره جی شوقی خوم دسته نوی خوچی لکرار دست سادو که برانوار ساڑی وی جڑا کنه لکار ساڑی کل پزان پیشو جی تا بیتولی ا دا دیم کال دیجی خدا غین مخ کی سم وی اینه مخ کی کار میکول وس کار باندې دنګل کی می پخلی کا پخلی نو پزان پی دی چر کیسه خراب نو خو سم خبر بم دس کول نر چاوتا ګول مل چراش خو کم تا گین بس اش دی لوز بس اس دس خو خبر چ دی کی خو چ سو کوم بینو دی کی نه خپه کی کنه خو ټول جلاغان شان ناس کنه او دخل کو غا غا غستغ دی زی ترا وس ا دخل کا خبر دی زی لرا رسول نوم دی سدی نوم ساجد جی او تدی دنیا نوم ناوی ناوی او تپوس نه کومه دلته کې بسونه داسې مرګري چې هغه د خلکو ستغو سپورو دا غینه دا شی جوړ کړی ډیر راغل دی جی ستغو سپورو ها جی ډیر راغلی دی تا ته چې دا ناوی وای نو ته افته کې سوزره ناوی جوړې زه بس سل افته کې دریش په سلورش په زو جی دا راته وای ته چې کله په میدان ناوی شي نو په سر دی دا ویک پاتې شو لوپټا کنه پښتانه د سلامت پری دی لجی پختار میں چرتا بریج پا زو پا خوشحال ہے اور راز پا بیزت ہے نا کالی ماری او داوی اگزان سا روڑے کا غیت اپاتی شی نا راوڑا میں جی نا کس کی نا دکی میں کرا کی لاسونا دکی میں کی غزار نرسو کی خو بیام زن رو بحثو جی سک اسم حرکتون سر پختان پر اتماشو کے کئی نن خورات رگو ہے جی بس دیسے ڈیرک جی تیار شو ہم خوزان بس تعلیم کلو بار نکر شرابی آنش بزور مچت کی ارس موبیل رانا پیسی رانا والیم بخی بیرا سر بته بیا زیارم ډیرو کې کنه بیا د خوشی کې خوش علاقه کې نو بیا را شو جی خپل بیا ځان را او رسو خپل ژوند کې خوشاله کتم جی بس د کې خوشاله مخه شراب یان درسه بدمر نه ټانک یو جی ها جی کتا ته سکنا وی نه خوشاله کې کو وای ته خپل نوم نه تعالی نه خوشاله کې جی بس خپل سم دغه کې خو بیا سم نو مالی بیا خوشاله کړه او چې مده سي دغه زی بیا خو مده ټول لاته دا نه وی وای دا راته وای نه وی چې مور پلار خو بدی لار مې پات چې مور دې تا مور کله کله ولا زی ا مش پز زما جی پداسي هولیا کې نه که زما پشان ور سادو کې زما جی نو بیا بچال ناری نه کینو زی نه بس سادو کې زما سادو کې راز دلته او دا صدریا ها جی صدریا ورونه دشت نه مال یو مشر دی یو کې شر جی اریګ خو رات نه جی ته پک ته ما چې خو پسی نه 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 سم نه اخی دخلا پتہ نہیں لگی کنا نمسکار
پروگرام تراشو چې مونږ پروگرام تراشو په زور مګاړو ته هیجی پون پروگرام ته د ریمیندو د پلاران ودولې دي کنه تاسو کوم بوزي رضا سره پزو دا رضا کوم ځای کسان سور دی ولا شپګو کسان تاسو دلته کې او دوه درې جړاګان بوتللو د ما سندلر سره خپل پزور کاټ دغه پزور هم ګاډي ته پزور ګاډي نه هیجو لما هر ظلم د قشانتي قوم دي راځي تراځي کور کې رزق درک نه لګي ټماټر به هر سي ګدا ګاډي بغدا چلی ول تک داګه کوي حلق هو تاسو ما وی نه کرا نو هڅه پاره ته مې مکان دا چورو نه پریده ستایل کاری جړاګان پیدا کا کوما او دوی به خبرې کوي دا کم خلیدا دا هر هفته راځي کنه دا روزانه دلته کې راځي دای کله چې نو دوی هر گاډي چلی ټماټر دا هر څه ځان نه چا پولیس والا جوړ کړی خبر شراب نشه کارم سر کوي جی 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 واو دارا تو چې ستانه جامي ما نه جامي او نړۍ زما د ډيري کسو پروګرام ولا غشې په زور بوتلو را روانې کو هغه خلکو نه پیسي والي وی جڑا ځان دل او زمون نه په زور بوزي دي زینا مونږ ور پسرا کو شو دا دي تو چې تل کتا سره تانه نيز دي دا اقبال پلازا دار سړی ته پتر نو دا پولیس والے وري نه دا پولیس تم پتر او دي خلکو تم پتر دا یو پولیس والے وی او لس ور سره کو شک مار هله کی کنه دل تراځي په اجلاګانو هم مړ سوک د پوس نه کوي اوس درې هغه ځین را لمه پروګرام ته خپل روانه ما او په دکو دکو ما سندل نشته ای را نو غوړ خپل گاډي ته مخې جاي تر دې پلاران حکومت ته کنه پدا حکومت تاسو ولي سپورټ کوي دا پولیس دا تاسو ته تحفظ ولي نه درکې دا څه وجه ده نو بس دې تاسو مونږ سو وایو تاسو په وی غه نو تاسو ور سره په خپل اولی دل بدیل کې دا عوام ګوره دا هله ګوره اټولې جړاګان په زور زور گاډو ته چي بچی تم ندل تو اسے گی آو جی بچی تاسو آو جی آتا سو دل تسل را گلی بچی پروگرام لا سشی پروگرام دل بچی دل تا بس دا پروگرام دل سشی دے مو خوپے گئے منتب لا پتا دیشتا اجلاگان دی کانا نوے سر آگلی دی بچی اجلاگان تاسو لوم دا دی زی آو دارا تو ہے بچی چی تسل را گلی بس پروگرام لا گلی پروگرام کی بس سوک گڑی گی دل دا واسطہ ماشے وی جلاگان جلاگان میں گڑی گی سو جلاگان خوخ وہ ہم نہیں خواسی سو دا پار رگلی ہاں جلاگان سے قسم خلی کی بچے دا سب انسانہ نہیں کرنا دا سب انسانہ نہیں کرنا ہاں سنگ خلی کی بچے سم خلی کی خوب بس مجبور ہے نزان دغت واڑی گڑا تا دا تا گنش میر ماشومان نغلی پدی اجرا کے او عزت مند منگ دا ہغه مرګور سرم رالو چې د خپل فن مظاهره بکی دا واړه واړه ماشومان دي راشه بچی راشه زوی راشه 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 اولی یریګه بچی ها یریګه ما یریګه ما ما تو ګورا ته سبق وې سویم کې ها پہلی کې پہلی کې بچی ته سره راغلی پروگرام پروگرام کې بس کی سبای پروگرام کې ها اجلاگان اجلاگان سبای بچی اجلاگان پختنو هغه نوی کول لی عزت مندو چې مونږ ټول عمر په اجره کې سړی تو بیز دک مونږ اخلاق از دک
په دغه حجرو کې به چې کله موږ را دننه کېدلو موږ به د حجرو په سرو کې کتل چې آیا چته د مشر موږ ته پام نشي دغه حجرو ته به چې کله موږ دننه کېدلو موږ به لارې څارلې چته یو مشر یو وړخته شي نو زه به په حجره کې سر ورتاکم نن په دغه حجرو کې چې کله محفل وي تماشې وي رنګینې وي نو د مشرانو نه مخکې پکې ځي زما د دې دور دا نوی کول وي محبت کی نہ پزانیم نہ پجہانیم نہ پجہانیم سلام محبت کی نہ پزانیم نہ پجہانیم نہ پجہانیم مستا د پارا پتل کی خیسر تے زلم پتا پسلو فر دے لو فر دے لو فر دے زلم پتا پسلو فر دے لو فر دے لو فر دے زلم پتا پسلو فر دے لالا سنگھ طبیعت خدی شکر دے ٹھیک ٹھاک عمدہ دے علاقے اسی دن کے آو جی دل تک سب پروگرام روان دے دل تک جی دا الکان دی نکرزو مکرزو پروگرام جوڑ کڑے دے دا جڑاگان میں جڑاگان را وستی دی بس مرگری دی دی زلمی دی والے پروگرام کڑے دے سپا الکوانا کی یا یو پینزیش کالا مخ کم دی جڑاگان و رواش کمو او نو اس دیر شو یار اس کو دیر عام و خاص شو لکه خپل ځانې خو موږ د رباب منګي شوقیان ډېر زیات یو کنه اوس هم یو خو دا نوې کل چې کم دی د جړاګان ډېر خوښي مطلب دا پنالت شو دا بو پنالت خود شو ډېر ډېر مهرباني واقعي چې رباب او ستاره او دا یو بل خوند او یو رنگ او ډېر مهرباني چې تاسو هم کینې دلته یو بل مرګری ناشتي شاه زلمی هم ناشتي او شاه زلمی بالکل اوتر اوتر کی ګمتاله رالم وې سدی نوم دی دریا خان چې دلته بس سب غړي مونږ خو د بل ځای نه راغلي اخکا تا کلونه بس مرګري مو پروګرام مرګرام ملګړ دی ول دی غراشي غړي کی بس وګړه ته پته شته جړاګان تاسو می نه جړاګان جړاګان شوق ساتي نه بس اس خپل مرګري یار دوسی بس دې لپاره سوال جواب جړاګان دا غړاګان په پښتنو کې عام شو کې کم شو دا ډېر عام شو دا دا نسل راضی نو یار خام خا یو نہ یو یو بل د پاس ہے کہ تو خما وڑو کینے سر کی اوس اس دیلا بس من بس یار دو سڑائی سوال جواب کی چیا بن راضی مقصد دے ہاں مہربانی دا بلم نظم تو صادرہ چوری دی شراب مسکلی دی نشہ کی ہوا گیری اما زگندگی